پټ په پټه یاره راشه، پټ په پټه یاره راشه، یوه شپه د ښاره راشه، د دې غرونو خاموشۍ ته د سپوږمۍ په لاره راشه. غزل ټولو مینوالو ته ډالۍ. ښه شوه چې خور شو د ناتار جنګو، ښه شوه چې خور شو د ناتار جنګو، د مینې جنګ څه مزېدار جنګ و. زما کویدن له په اختیار جنګ و، زما کویدن له په اختیار جنګ و، زما د مور زما د پلار جنګ و. او دا چې حالاتو سره ما کړی دی، دا چې حالاتو سره ما کړی دی، دا په جنګونو کې د کار جنګ و. او څوک یې خوړل څوک یې پوکل لګیا و، څوک یې خوړل څوک یې پوکل لګیا و، په خزانه د یو ښامار جنګ و. او چا ویل دا ښکلی دی، چا ویل دا ښکلی دی، بس خو په سوات او شانګلاپار جنګ و. او نن رقیبانو خواسړې کولې، نن رقیبانو خواسړې کولې، بېګا زما سره د یار جنګ و. او زما عزیزه ستا د زړه او د سر، زما عزیزه ستا د زړه او د سر، د ریاکار او ګناهګار جنګ و. زه درنه لاړمه په غرونو باندې واوړېدمه، زه درنه لاړمه په غرونو باندې واوړېدمه، خو دلته هم ستا په یادونو باندې واوړېدمه. او پروردګار حسن پرسته پیدا کړی یمه، پروردګار حسن پرسته پیدا کړی یمه، سوات ته راتلمه په جنګونو باندې واوړېدمه. او ما خو ټول عمر محبت سره یاري کړې ده، ما خو ټول عمر محبت سره یاري کړې ده، خو ستا د ښار په نفرتونو باندې واوړېدمه. د وطن کاڼي بوټي رنګ رنګ تپوسونه کوي، د وطن کاڼي بوټي رنګ رنګ تپوسونه کوي، جواب یې نه راځي سوالونو باندې واوړېدمه. او خپل خو لا پرېږده چې پردي پې خپلولی شمه، خپل خو لا پرېږده چې پردي پې خپلولی شمه، عزیزه ستا په غزلونو باندې واوړېدمه. مننه ډېره مننه. ما وی چې تاله به نتکۍ راوړمه، خو نتکۍ کالی دی په روپو کېږي، ستا دنګې پوزې ملامته کړمه، اوس په زما په حوصلو کېږي. دا بل غزل څو شعرونه چې ګرانه یاره ستا د مخه په ما ګران دي، ګنې ستا د چم بې سره رقیبان دي، په څو ورځو کې داسې مات رامات کړم، ستا غمونه په ما ډېر پهلوانان دي. کړمار زموږ د مینې علامت دی، آسوده پرې شیربانو او یوسف خان دي، اداګانې سندرې کم شاعر یم، ګلاب مخې ټول زما په سر خانان دي. او شیخه یاره ستا مازغه پې نه چورلیږي، دا خبرې د وصال او د هجران دي. خو چې چرته وطن پال دی مینوال دی، خو چې چرته وطن پال دی مینوال دی، عزیز جانه دغه ټول زما یاران دي. ډېره مننه.